متاثر بالريل ستيشن ديال سنه هذا مرضى راهو كاينين داوز من تقريبا سلويخ في تمازلوكو او دي خلطو دا رشنا كمي خلق بذاتي من البركة نيك سرا من دي اري غالي تروزونا بلاكتي فاتيار خالي داغا سايدنا بلاكتي او دي غالي تفاش خالي او ملكان شوك اغا استد الدنيا يو رشكو دا خلق در شاكي سرا روان دي او الحمد لله دمرا زبردست انتظامات شوي دي او داغي مثال نشته دي دا هر سایی تلاشی کی گی او دا زتا تو داویل شما چی دا اوسا پوری سون رو جلسی دا خال سے بشولی دا دا مردان یو پا تاریخ کی دا با یو تاریخی جلسی دوبرا خلق بچر تم دا مردان پا تاریخ کی یو جلسگا کی بھی شامل شوی دا اوس چی نن چی کبا تاریخ جوڑی گی دا آغا سرزمین دے مردان دا دا غیرتمند و خلق سرزمین دے یکینو ساتا دی خاوری علی محمد غند ندر جوان پیدا کرے دیئے او دا جلسہ چی کما دا دا با یو تاریخ رقم کے انشاءاللہ مطابق کو دی مردان جلسے لا سمرا خلق برا گلی دکھ اتتاز ہو گئی دا مزل پیدا لو دا خو کم از کم دو کلیمیٹر مزل مگ پیدا لو کلو خو منگا دا سی یو انتظامیہ سنگی چی دی کری دا یو کی انتظامیہ رو کلی ستون دی جی بل خلق بیتا دا دی دا چرا انتظام دا دا مردان خلق دا جیبی سنگی دا تحریک انصاف تھے باقی پینزی پیسا تلا پینزی لگتا ہے اس نے شکول ہے اچار دے اچار دے خواب اس نے شکول ہے بل آگا چی ہوئی چیزا با کپڑی خر سے کما او دو کے بی کے ری نا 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 دا دا روح ہوئی دا دا روح ہوئی داشتا کپڑی ہوئی لی مونگنا دا کپڑی روح دی آچی دے کپڑو بارا کھلتے داوے ما چی دا آگا کپڑی چی کمی دی آگا دری نیم سو روپے میں نکی دا آگا کپڑی چی کم دی آگا کباری منا دی کباری پا دی وجہ نانی چی دا آگے نا رنگ بدرنگ دی رنگ کی ٹک لیتی کرپشن او دو غلامی کوئی تھی اپوئی کسی اخیر سکھ نزدی نا ورسی خان سے پرونی او معشوم دا کپلو باندے دا خط کرے دے دا مردان یا عزبان 5 کروڑ روپے پر کرے دے چی دا کمیس صرف مال راکا نو یقینو ساتا خان او دو غلامانو کی نظمتی او اسمان داغی قیمت خونشتا مونگ با داغی دا مینی دا کتو دا ای معشوم دا اینام ورکلو والا انشاءاللہ زد کوشش کم چی دی باشوم نمبر دی را پیدا کو لیل وزرب اینام ورکوم چی دبا دا کپلو اور دا سات قیمت نشتا رو را خا دا ای قیمت مونگ نشو برا برو لے ازا مونگ دا لیڈر دا سات دے او دی معشوم لبزر دا دغی دا سات مطابق اینام ورکوم انشاءاللہ زبا دسرا ملاوی گا